افغانستان همج د ډیره سخت حالات وسه پرې شوې چې موږ په افغانستان کې حالاتونه ډیر خراب بیکاری او ډیر تقریبا 15 کال کې خو بیا شپ اورد می تیرول خو دوه نیوام نو را سره چلته په پټاوره باندې وسی څوک په تروړ به می کېوب می ویلې وس هو الان د زم کندار ته خو په کندار کې مې دروسه پورې ځای نه دی معلوم چې زه باید چیرې ولاړ شم زه باید دلته څنګه خواري وکړم زه باید څنګه ترتیب جوړ کړم خو په دغه یوه نه هم ډېر خوشحاله یم چې زه راغلی یم خپل وطن بیا زموږ هر دوست چې دی د افغانستان هر سړی چې دی حدون امکانات نه لري چې زه ستا دوست یم زه ستا سره همکاري وکړم ځکه زه به خپل حال کې یم چې زه ستا سره همکاري وکړم تیز ما سره وکړې دا زموږ د وطن خلک ډېر کمزوري دي په دغه مشکلاتونه لري پنځه کاله مخکې خو یا پنځه کاله را روان پنځه کاله بعد کې هغه به سړی د حالاتو سره ګوري چې څه حالات وي په کوم حالات کې به یې مرشوي خو زما یوازنی ارمان دغه دی او چې زه د خپلو اولادو تعلیم چې زما د اولادو تعلیم در سره سي یا دوی در پایه پرې خپل تعلیم وکړي بس زما په دنیا کې یوازنی ارمان دغه دی زه چې په خپله د پاکستانه په کم ساعت د بارډر د دروازه راکراس ولم راواوښتم ما ته د خپل زړه د خپل وجود یو رقم داسې خوشحالي راکړه زه په د خپل وطن کې که هر څو یم غریبي زه په خپل وطن کې ډېر خوشحاله یم ځکه چې زه د دې ملک یم د دې خاورې یم د وطن زما دی زه د دې وطن یم په دې باندې زه ډېر ویاړم چې زه په خپل وطن کې یم Yeah, I'm going to go to the bathroom.